کوکو دا راته ووایه چې څنګه ولې کوکو استاسه چې دا غټ لم دی شمیله کوکو دا راته ووایه چې ستا او د شیخ لالا څه قیصه ده شیخ لالا او تاسو ته خو پته ده زمونږ یو بل ساتیره مینه کو زمونږ یو بل نه ګزارنې کوکو نو بیا خو دې په دې پله سپره کې دا لاس داسې و همدا ښه کوکو دا پرېږده نور راته مخکې وایه شیخ لالا چېرته غیبې کوکو لاول دا واوره بیا شیخ لالا یادوه کوکو ته چې دې پردو الکانو سره د ټیک ټاک جوړې او اوټلو ته ورسه شپې لځې نو اوبه دې شلې د الکان کوکو دا راته ووایه چې د الکان داسه ټیک ټاک جوړې نو د دیو سه حالات ټینګېږي کنه زمنگ چینم ڈمڑمار سبسکرائب کئی.